قال تبو الله زندہ باد زندہ باد عمران خان زندہ باد عمران خان زندہ باد عمران خان زندہ باد صاحب آنے والے وقت وزیر زندہ باد زندہ باد اول منیرا جی کینڈی نمبر 86 زندہ باد کینڈی نمبر 86 زندہ باد الیکشن حوالے سره مای چې دا ټول نو را چارج کم کنه الحمدلله دا ټول راغلی دي او همدغه سی کنونشن مو اوس یو مانس کې مونکی او دا کلو کې حاضرین کونسل دغه بوکو او پرون چې کوم دا په نظام پور کې وشو او دا به دغه سی یو طریقې کار جوړو بیا ور سره ور سره چې مو زړې غام دي کنه یون کونسل وی چې کوم بابا نه لانی نه پبا کوم یو کنونشن بو کو دا سی به تورو کې کو یو اکبر پورا کې کو او ان شاء الله دا سی زبردست چې کوم دا یو سیستم روان شوی دا او دې غوښ کوشش کوي چې ما دا کاغذونه خراب کی خو دا چل جمعی اور دا بندوباس کرے دا الحمدللہ چیزن ایم بل رور میں دا کانی ویرہ میں دا کانی بل ورکر دا رسلور ورکران با نیمو کو غزونا جمع کردی دی خو انشاءاللہ دا میدان بار تخالی نپریدو او دیتا امید شکستم در کرو انشاءاللہ اخي لقد جاب الجياتي للشركه منتدى الازمه للشركه عضو في فتي ولا وقفوا او غمنا بينا ولي بينا في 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 فتنا ولا لا دا دون في في مباراه في فتون ما يدي با شيء وما دي كلي دي عضو مخ في في با دي شن بسخت كرانا ودي يقول بري فتون تو تصير دا نو في دي نو في دا دون مفاد لبار لو ميديو او فين مفاد يو كلو اس ار سي و تصور كاري يا مفاد دي نو لا فورا واندي نو د الله فضل دی موږ یو ډېر مطمئن یو او د مخکې نه هم غټه خبره دغه ده چې خلک خودي دي چې جذبه هم هغه ده نو زه د خپل ټول بیدیایي ورکرانو ته چې په دنیا په کوم ګټ کې پراته دي هغو ته دا پیغام لېږم چې انشاءالله مطمئن اوسه السلام علیکم مطمئن اوسې او بالکل زړه ونه غورځوي د الله فضل دی موږ یو سټرګل کول دي او الله تعالی رزلټ انشاءالله راکوي نو که عمران خان په جیل کې هم دی که نه خو د هغې باوجود ان شاء الله دا سی حکومت یو دې په تو په ولګي نو ان شاء الله موږ دې عزت ته پوره دې ملک ته پوره دې خپل دې عوامو ته پوره خپل سترګل کوو او چې کوم دې عمران خان ویژن دې کوم دې موږ قائدو دې ویژن دې نو موږ خو نن دې دې جلسه نه لرم کې موږ کمره غنو دې دې کنونشن دې نو څومره خلک چې دینو داسې خو دې وهمي لکه تاسو به کتلی کو سوشل میډیا باندې دا چې
چې صرف د تیار کسانو د فیملی موږته ان شاء الله وټونه راتلي نو د ملي ایم پي ای په باندې وځي. نو نور خو پرېږده چې ما ته پته ده چې هر یو که ماشوم دی او که سر دی او که زنانه ده ټول د اوبو نه کوي چې راغه دی. نو زه بیان یم خپلو خلکو ته چې ناو او نیبر سپیشل راغلی وټون ته راغلی م سپیشل فقیر می و اعظم صاحب تاسو ټولو ډیره شکریا ادا کوم چې په دمرا شارټ نوټس باندې تاسو دمرا په جذبې سره او دمرا ګڼ تعداد کې شرکت وکړو تاسو ډیره ډیره شکریا او دا هغه مینه ده چې کوم تاسو ما سره امال خاندان سره او بیا خاص کر د خان صاحب سره کوئ پاکستان تحریک انصاف سره کوئ ان شاء الله چې دا مینه تاسو وي موږ ته څوک شکست نه شي راکولی ان شاء الله. دا چې کوم حالات دي وخت کې دی تاسو په وړاندې دي کومې سختۍ تر اوسه پورې ما خاندان اما ملګرو اما د پارټۍ ملګرو تیرې کړې. دا سختۍ چې کومې وې لکه داسې وایه چې دا مویا د یو سړي دپاره یوه سړي دپاره دا ټول چې برداشت کړو وا عمران خان هغې واجه څه وه هغې واجه دا وه چې دا عمران خانو چې هغه په دې خټکنامې باندې خاص کر بیا په نوشهره باندې یو ډېر غټ احسان کړو او دې ځای وزیر اعلی جوړ کړو چې هغه وزیر اعلی جوړ کړو نو د خزانې په ډیری باندې کېنولو چې په خزانې ډیری باندې کېنولو نو علاقې کې خو به کارونه بیا کېدو ځکه چې وزیر اعلی او هغه ورته خاص کر تاکید کړو چې ته پورا صوبې کې کار کوي خو د نوخار سره ما ذاتي مینه ده نو هلته به زیات کار کوي. نو چې دا څومره کارونه تاسو وینې په دې خټکنامې کې یا په دې حلقې کې یا په دې نوشهره کې نو دا په موږ باندې چا احسان ده د عمران خان احسان ده. ګورئ موږ د بل چا احسان نه منو موږ د بل چا احسان نه منو دا صرف او صرف عمران خان موږ باندې احسان کړی ده. او چې زه دا چې کومه تکلیف یا ماته اوس هم میلاویږي دا کومې دبکې ماته میلاویږي یا ما دا کاغذونه ریجکټ کیږي دا یو پراپر پلیننګ ده په هغې پلیننګ باندې دا هر څه کیږي خو دې ته پته نشته ده چې یو خلیک نه ده دا د رستو قوم ولاړ ده او دا خټک قوم الحمدلله دا خټک قوم صرف دلته نه ده دا حلقه راته ماته کړه ورورولي وه په لاندې کلو کې اما چې کومه ورورولي وه هغه ورورولي ده خاتمه کړه او ده داسې کار وکړو چې درې یونین کونسل یې منځ کې جوړې کړې او ورسره یې د څلور یونین کونسل یې د نظام پور واچولې نو د دې سوچ سره کړې وې چې دا ټول خو دغه یونین کونسل یې ده دي خو خبر نه و چې دا به ده ته غواړې ته اوس پرېوځي. الحمدلله ما پرون په نظام پور کې په پروګرام کړی دی هغه غیور عوام چې کوم طریقې سره ما سره ولاړو کوم پروګرام یې ماته کړی ده زه سلام پیش کوم هغې ته هغې صرف او صرف تخکې هغه خبره کوله چې دې خټک دې خټکو نوم بدنام کړو هغه دې نوم لاندې وغورځولو نو انشاءالله دا یقین ساتی د خټکو دا نوم ونه غورځېږي که زه یم که ادریس ته انشاءالله ادریس خټک چې کومې موږ بل ایم پی ای ده موږ به دغه کسې جنګ کوو تر اخره پورې به جنګ کوو او دا که پټه کې یي دا چې کوم کار ده پرون ما سره وکړو او ما دا کاغذونه ریجکټ کړم دا خبر نه ده ما ورته ټیم تیار کړی ده ایما ورور هم شته ایما وراره هم شته الحمدلله تیمور او بیا نور ورکران هم شته الحمدلله هغې هم ورته به ولاړي انشاءالله. دا چې کومې سختۍ په موږ ځان باندې تېروو یا تاسو تېروئ که نه
نو دا سدې د پاره نه دی چې لکه یا دا زمونږه فائده ده لکه زه به ځان یاد کړم چې دا ما فائده ده فرض کړه دا سختې مونږ د راتلونکي وخت کې د موږ د بچو مستقبل خبره ده ګورې د عمران خان په ځای که بل څوک هم وی او داسې سټینډ اخیستی مونږ به غذر ولاړو خو هغه چې کوم سټینډ اخیستی ده هغه د مونږ د بچو مستقبل دپاره ده او دا یاد ساتی دا چې کوم وخت اوس ده دا چې کومه موقع اوس موږ ته میلاو ده په 8 فروری باندې که دا موقع مونږ نه ضایع شوه دا بیا دا عمل نشي ټیکېدلی ما په نظر کې بیا دا نشي ټیکېدلی دغه یو سړی ده چې هغه نوم ده عمران خان چې هغه په اصولو باندې ولاړ ده هغه په اصولو ولاړ ده چې په اصولو نه یې ولاړ بیا مونږ هم ورسره ملګري نه وو خو هغه په اصولو ولاړ ده او هغه دغه یوه خبره کوي چې دا ملک دا د عوامو ملک ده دې فیصلې چې کېږي دا عوام به پخپله کوي دا نه ده چې په ما باندې به د نورو ملکونو خلک به راځي او په ما باندې به فیصلې مسلط کوي زه به خپلې فیصلې پخپله کوم او خپل دا ملک به ترقۍ طرف ته روانوم نو انشاءالله زما دا یقین دی چې کومې جذبې سره تاسو دلته راغلي یې چې په کومې جذبې سره ما ته په نظامپور کې ملګرو پروګرامونه وکړل چې په کومې په جذبې سره ما ته د خټک دا چې کوم د مانکي شو او دا نور کلي ورته راشو دلته ما ته پروګرامونه وشو زما دا یقین دی چې انشاءالله دا د دې ته به مونږ شکست ورکوو او دغه شکست چې څنګه مونږ ورکو انشاءالله نو دا صرف دلته په دې نوخار کې به شکست نه وي دا یې په دې پوره صوبه کې به شکست وي او چې په دې پوره صوبه کې شکست وي نو زمونږ حکومت به انشاءالله دلته کې د پاکستان تحریک انصاف راځي او په مرکز کې به انشاءالله د پاکستان تحریک انصاف حکومت راځي او چې په کوم ورځ د پاکستان تحریک انصاف حکومت راغلو انشاءالله دا عمران خان به مونږ د جیل نه راوباسو او چې څنګه راوباسو انشاءالله چې څنګه راوباسو دا به زمونږ وزیر اعظم یو انشاءالله زمونږ ملک به د ترقۍ طرف ته روان وي زه اخره کې ستاسو ټولو ډېره شکریا ادا کوم چې کومه مېلمانه ما سره راغلي دي د لاندې کلو نه هم څه ملګري ما سره راغلي دي هغې هم شکریا ادا کوم او چونکې ما فردن فردن په خپله ما ته موقع میلاو نه شوه ما تاسو ته وینا ونه کړلی شوه خو زه بیا هم تاسو ډېره شکریا ادا کوم چې تاسو دومره عزت ما ته ګزاره راکړو او انشاءالله دا چې کومه مینه محبت تاسو موږ سره مخکې کړی دی همدغه مینه محبت به انشاءالله ساتو او دا چې کوم جدوجهد مونږ روان کړی دی انشاءالله دا یاد ساتئ چې دا جدوجهد چې کوم ده دا به زمونږ د راتلونکي وخت کې زمونږ د بچو مستقبل لپاره به وي او انشاءالله زمونږ بچو مستقبل به روښانه وي تاسو ډېره مهرباني کوئ بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم څنګه چې تاسو ته دا مدي یو ضرور وشو علي دي پی ٹی آئی ورکر کنونشن مو اړو کې باندې میټینګ وکړ جلسې شکل اختیار کړو نو موږ پی ٹی آئی سره بختیار طرف نه موږ راغلی بلکې یو سی شو کوټې طرف ټول مرګري راغلی ولا او شم مدي دور تاسو پروګرام وکړ تاسو سره پی پینګو یونین کونسل میټینګ وو خو هغه نه چې جلسې شکل اختیار کړو نو پی ٹی آئی باندې خلک مین دي او ان شاء الله زه ته دا یو اوس نه ایڈوانس کیوں برا کیدر کوم دے کہ الیکشن ویو کنا دا پی ٹی آئی پر بیڈ مانی بن مور لگو وسلام لیکن ما ہی ودا مانی ودا مانی پر بیڈ مانی بن مور دا کتے داری کوم دے لگی ہم چوبت نے جسے پشے کل پیا گا شو ہن تو کنا پروگرام مور دا کتے میں مبلا ڈرون دا ہویا دیپلا پورا مو تو ہم چگی پاتا نو ڈرون مورا ہویا ہا دے پر دیر شا نو تو پاتا نو چگی پر راځم صحیح دي ته وای نه نو دا بالکل
بسم الله الرحمن الرحيم ټول ملګرو دې پیټیای مشکور یو کامیاب جلسہ وا الله تعالی په فضل کرم سره او دنه نه پروګرام مغربا دام همدغه په سلام اوس د جیت په سلام داوا ان شاء الله زابو مخکې زم دا کاروان دی ودرونه دا مجا خپل ملګرو ډېر مشکل مننه ډېره مهرباني څنګه ټول خلیق بوي تر غلی ټول خټکی خلیق سرایو خلیق موږ د پاره زبردست هم تان عمران خان سرایو عمران خان زنده باد پی ٹی آی زنده باد موږ بو سرایو ټول خټک ان شاء الله ټول خټک ومو کتا دا ټول خټک خلیق پسیری موږ مو سرایو عمران خان دې موږ دا ځان قربان دی عمران خان لپاره ان شاء الله تعالی پی ٹی آی زنده باد ثانک یو السلام علیکم موږ کنونشن ډېر کامیاب کنونشن شو او ان شاء الله خلیق الرحمن بیگٹی ان شاء الله کے دی نمبر 104 زندہ باد دمینه به تاسو سپور بوسه یو نه زه به ته خلاص به ریکارډ ریکارډینګ وکړه زته ریکارډینګ کړې ارشد رحمت حسین ابي دمه ریډي رحمت کی شاکی پا استاد جی ډیټ مبارک شه دو غره دو سپیشل دو سپیشل چې کوم دا ایمه دی خلی خلاف دی هغه پر سپیشل دو میسج بالکل سپیشل میسج غار سدا غار سپیشل میسج ته به کیسه زه شکریا دا کوم تاسو د خټکنامي د خوشحال د اولاد دا خوشحال اولاد دی په دې خټکنامه کې پر جلوزو سپین خاک موږ لاندې تعلق ساتو خوش مقام کلی سره والحمدلله فخر کو په تاسو خټکنامه باندې او به په خاص کر په دې خټکنامه باندې چې دې داسې خټک پیدا کړی دی چې دې په غیرت او په پښتو د تکې څه کلمې نشته الحمدلله په کوم شي چې دی ولاړ دی که نه نن موږ دلته ندله راډیو خصوصي د کتو لپاره او چې دی عمران خان سره ولاړ دی او غیرت وکړو پښتو ده انشاءالله او الله یې تعالی طاقت درکړي چې اتفاق او اتحاد وساتي او په 8 فروری باندې په بیډ باندې انشاءالله مهر ووهي ترجمة نانسي قنقر